الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قال سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لا يشكر الناس لا يشكر الله فاستحمد الله ندرت په نبی کریم صلى الله عليه وسلم باندې محترم و معزز د غايات کریمه چې ما د قران کریم نه استا سمخ کولستله منغو تاسو ته حکم الهي داده چی دا له حکم منل او دا را شان د جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم اطاعت کول او دا حکم منل او بیا دا غنه روستو د خپلو مشران او چمنګاو تا سوغیت اول الامر وایو چې دی وخت دا غنه تعبیر کدل شي په صدر سر یا په بادشاه سرا ورا حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې کوم خلق چې سري احسان کړی شوه دی او دا غدي احسان والا چې چې سري احسان کړی شوه دی که هغه بیمار دی او که هغه غریب دی او فقیر دی چ په دغه وخت کې د هغه چای شکريا ده نه کې چې چاو سرکلن دام د الله شکريانه شهدا کوي مسلمانانو روړو د یو خوشخبری خبره ده ده چې په دیمل کې سعودي عرب سعودي عرب کې چې د دې ملکم بادشاه دی پدې وخت سره الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ورعاه دا کوم وبا چرالو تلې دا کوم بيماري چې کوم د راغلي دا د لا امتحان او ابتلا دا د هغه ترپ نه دا, دا خوشخبری چې په دې ملک سمرا اجنبيان یا پبل استلاس سره موقيمین یا پبل تعبیر سره چاغته وافدين ویل کیږي چې د هر ملک سره تعلق ساتیو په هر کونه د سعودي عرب کې وي او دغه بيماري چاغته کورونا وایرس ویل کیږي په دې بيماري باندې بیمار شو تکلیف شو هغه علامات دغه بيماري ولګېدا نو دهغې د پاره علاج سرکاري او دهغې چې څومره مساریف تیناغه به سرکار یا حکومت اغاده کوي دیوخه ک دا خبر یاد ساتي چې زیات په دې ملک کې کم خلک اجنبيان یا موقیمین یا وافدين چېوسیږي په دې ملک کې نو دهغې ځهنونو ته خبر راځي چې په دې کې داس خلک شته چې په 100 کې 50% خلک دهغې قامهجه کم د ختمي یا دهغې بوسه هروب وي یا هغه مطلوب وي نو د خپل يرینه هغه د علاج د پارا سپاتال ته نشته تللی نو دا غیره خط مروی دا چې د کوم خلکو اقامیم ختمې وي که هغه په سهوروب اوموي او که هغه مطلوب اوموي نو دا هغه د پاره علاج دی کوم چې کوم دا کړې دي چې دا خلک د دغه چا تبه مرغلو هغه په اسپیټال تلسي او دا علاج دغه پاره کوم دی فرېدي دیوژن د الله رب العالمین بیا د رسول صلی الله علیه وسلم او بیا د دغه ولی ول امر اطاعت کول او بیا د الله رب العالمین په مخلوقات کې چې د چا سره احسان کړي او چا سره معروف کړي داغه شکریا ادا کول د د انسانیت تقازا ده مونږ له پکار د دې ملک د قانون مراعات ساتو د دې ملک کې چکم نظام د چاغه مراعات ساتو دغه مخالفتو وکاو او په دې ملک کې اوسېغو چمن د دې د حکمت راشده د دې حکمت او بیا د دې شعب هغه چکم د شکریا ادا کو چمن ته دا اسانتي چکم د arawastala والله رب العالمین د زنګ استاد سو اصیحت سیو کیو اللہ دی بیمارانت چکم د سیات ورکی او اللہ دی حفاظت کی او اللہ چ سومرو فاتو اللہ رب العالمین دا غیته مغفرت ترسیب کی او اخر داوان ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته